د نون لیگ قائد نواز شریف او پخوانی وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ کې د نون لیگ پارلماني بورډ اجلاس جاری دی. اجلاس کې د مریم نواز، حمزه شهباز او احسن اقبال په شمول د خیبر پختونخوا صدر انجینیر امیر مقام مرکزی او صوبایي عہدیدارانو نه علاوه ډیویژنل هیډ کوارډینیټرز هم شریک دي. خبر درکو د نون لیگ قائد نواز شریف او پخوانی وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ کې د نون لیگ پارلماني بورډ اجلاس جاری دی. اجلاس کې د مریم نواز، حمزه شهباز او احسن اقبال په شمول د خیبر پختونخوا صدر انجینیر امیر مقام مرکزی او صوبایي عہدیدارانو علاوه ډیویژنل کوارډینیټرز هم شریک دي. د نون لیگ رهنما مریم اورنګزیب تر مخه د نون لیگ پارلماني بورډ نن د خیبر پختونخوا نه د موضوع میدوارانو انتخاب کړي.